بل پلو د رپورټونو لمخې د افغانستان د کلیو د پراختیا د وزارت د ملي پیوستون پروګرام د افغانستان د حکومت له بریالیو پروګرامونو څخه شمیرل کیږي. د دې وزارت چارواکي وایي چې د ملي پیوستون پروګرام په کال 2003 کې پیل شوی او ډیره مهمه ځانګړتیا یې دا ده چې د ولس په مستقیمه برخه اخیستنې او د هغوی د پریکړو په بنسټ پلی کیږي. دا پروګرام چې د ولسوالیو په کچه پلري او نږدې کلیو او بانډو کې عمل کیږي، لالارې په خپل د ولس په خوخه او نوښت کوچنۍ پروژې لکه د بندونو او سربندونو جوړول، د څښاک اوبو د زیرمو د برابرولو څخه نیولې بیا د جوماتونو، ښوونځیو، مدرسو، لارو، ویالو او د برېښنا د کوچنیو دستګاو جوړول هم پکې شامل دي. منتقدین وایي د ملي پیوستون د پروګرام د بریالیتوبونو سره سره داسې موارد شته چې د دې پروګرام یو لړ پروژې د سیمه ایزو زورمندانو او منتقدینو تر تحصیل راندې راغلي دي او په هغو سیمو کې پلي شوي چې هغوی ته یې زیاته ګټه رسیږي. قدرمنو لیدونکو، د افغانستان د بیا ودانولو صندوق پرون د ملي پیوستون پروګرام ته د 250 میلیون ډالرو ورکړه ومنله. دا پروژه د افغانستان د حکومت یو بریالی پروګرام ګڼل کیږي. د ملي پیوستون د پروګرام په نورو اړخونو او د کلیو د پراختیا پر اوسنیو ستونزو باندې د خبرونې ګران میلمه د افغانستان د کلیو د پراختیا وزیر وایس برمک صاحب رڼا اچوي. ستړي مشئ، په خیر راغلئ. ډېر شکر تاسو برنم، ډېر شکر، ډېر خوشحالم چې تاسو سره اوسو. موږ هم خوشحاله یو چې تاسو له ځان سره لرو. برمک صاحب، که تاسو په پیل کې دغه ملي پیوستون د پروګرام اړه یو څه وایاست، اکثر په دې باور دي چې اوس افغانستان تر هر څه د مخه ملي پیوستون ته اړتیا لري او د همدې نوم لاندې ګډ کار او زیار ته اړتیا لري. د سیاسي اړخه دغه پروګرام په افغانستان خلکو باندې څومره تاثیر اچولی؟ ډېر شکر د امداس داس چاسوال مهرباني وکړ. زه فکر کوم چې ملي پیوستون پروګرام چې اوس د ډېر زرو کلیو چې په افغانستان کې اوس تطبیق شوی دی، د پروژو دا مفیدیت او فواید ګټې چې خلک ته رسیدلې دي، زه فکر کوم چې دا اجتماعي بنسټ او اجتماعي همبستګي ملي چې همداسې شتاسوال دا موږ ته ډېر مهم او په دې خاطر چې په ډېر کلونو کې په افغانستان کې هغه جنگونه او برخوردونه منازعات شوي، او زه فکر کوم چې د ملي پیوستون اهمیت او ماهیت او د خلک زموږ د خلکو ترمنځ د همبستګي او وحدت چې اوس دا برنامه تین کړی ده او من سره ولې زه فکر کوم چې دا موافقت موږ ته ډېر اهمیت لري او سیاسي اهمیت هم داده. بله، نو لومړیتوبونه څنګه ټاکئ؟ ځکه هم د برېښنا مثلا مهمه ده، هم د ښوونځیو، هم د مدرسو، هم د جوماتونو، هم د پاکو اوبو. همداسې تاسو ویل په خپلو ریپورت گزارش کې د لومړیتوبونه د خلکو په واسطه ټاکل کیږي. کله چې د ملي پیوستون پروګرام په یو کلی کې مونږ هلته داخلي ګو، بیا خلک سره مشورې پیل کیږي او خلک ته مونږ بلنه ورکوو چې د برنامه اهداف دوی ته تشریح کوو. چې کله چې دوی پوه شول د برنامه اهداف دوی ته واضح شو، بیا خلک مرحله په مرحله یو مرحله چې دا انتخابات مسله ده، باید د کلی په سطح کې باید انتخابات در شي، خلک باید خپل رای وچه، خپل استازي نمائندگان باید په مستقیم ډول او شفاف ډول باید خپل نمائندگان وټاکي، بیا په د کلی په سطح دوی یو ځای کینی او خپل لومړیتوبونه په هغه باندې بحث کوي، خپل انکشافي پلان جوړوي د کلی په سطح او بیا تاسو خبره به ونیسئ. وخت ډیر کم ده، پوښتنې ډیرې دي. د خلکو دا ښکېلتیا ډیره مهمه ده. تاسو ورته اشاره وکړه، د برېښنا شرکت ویل دي چې په راتلونکو څو میاشتو کې به په جوزجان او سرپل کې د برېښنا ستونزه هواره کړي. تاسو د نورو ارګانونو سره د همغږۍ په برخه کې څومره ښه کار کوئ د نورو وزارتونو سره، او په خپل اداره کې تاسو د اداري فساد په اړه څومره اندېښمن یاست؟ موږ خو په حکومت کې اوس 15 علاقې دي، د حکومتي علاقې چې دي، د سکتوري وزارتونه د همغږۍ د تقویې په خاطر دا کلسترونه او علاقې جوړ شوي دي چې زموږ وزارت چې ده، وزارت زراعت او وزارت انرژي او په وزارت مبارزه با مواد مخدر، دا وزارتونه سره موږ یو ځای کار کوو. دا علاقه د زراعت او انکشاف د کلیو پراختیا علاقه ده. اگر ټول وزارتونه چې دوی کارونه موږ ته اغه لري، ډیر نږدې نه ارتباط لري، د وزارت فائدامه، وزارت انرژي او وزارت انکشاف دیات او نور وزارت زراعت، دوی سره موږ ډیر نږدې همغږي لرو. پلانونه خپل پلانونه میاو ځای جوړو،
په دې خاطر چې کوم هغه پیدا نشي د دوګانګي اجرات رامنځته نشي او نور وزارتونو سره چې د انرژي په پاسه کې موږ هم خپل تاسو کده اداري فساد مسلې ته اشاره د اداري فساد مسلې چې د اداري فساد خو زه فکر کوم چې په بعض موارد کې د اگر گزارشونه چې افغانستان بهر ترازی او د میډیا تنظیم اخباریږي زه فکر کوم چې یو لږ مبالغه هم کوي زمونږ په وزارت کې موږ د اغه سیستمونه چې جوړ کړی دي د اداري ساختار چې موږ لرو وزارتي ساختار چې لرو د اگر عملی مبارزه چه ضرورت شته داری فساد په پزت کې مونږ په وزارت کې خو مشکل نه راغلی یو بل لاند پختنه لاند جواب د لویدیزو چارواکو یوان دیکنه ده چې اوس مهال پاکستانی انجینران راضی او التا خلکو ته طالبان او نور سرتیرو او بخي تندلارو ته د بم ایخودلو د ماينونو دی خودلو چارې ورزده کوي په دې اړه څومره اندېښمن یاست چې یو پروژه دومره ډیر وخت غواړي چې آباد شي او بیا په څو شیبو کې لمنځه خدا خو زه د اندښتې د داخلي ور خبره ده خو زه فکرم چې دا خو د وزارت زموږ د وزارت داخلي وظیفه ده چې زموږ د استخبارات او امنیتي ارګانونو وظیفه ده چې باید کدا سه یو وضعیت را پخسوي په افغانستان کې د انجینران الټ افغانستان تر شي پاکستان انجینران او دا سه تخریبي هغه فعالیتونه زموږ د انکشاف او څه په پزت دوی الټ هم په لار وچی بیا دوی وظیفه ده چې باید د مخنیوي کوي خو ترڅو چې زه معلومات لرم تروسه حکومت داسې یو مشکل ته مونږه مخامخ شوی نه خو بیا خدای مهربان چې کوم مشکل بیا کوم د معلومات پیدا وک بیا زموږ د ارګان امنیتي ارګان نشته دوه سره شریکو بیا ان شاء الله مخکې تدابیر هم ډیر ګټور دي ډیر مننه کوم تاسو نه وځي سپ کور مو ودان خوشاله اوسئ خوشاله ستاسو تشکر سلام